خمست ازو یو دیوال جوړو ما مس یک میمانیم سایس نام برش نمیتیم که او شیشه چی رقم بیان سایز ما میریم دا مادل دا اینمی لاین اینجا پلین هستن پلین اینمی نیچرال گراوند اینجا سلیکت هستن اونمو باشه اونمو رو دا نیچرال گراوند ما کار میکنیم سایز یک لاین جور میکنیم میخوایم این دیواری ما از اینجا شروع شوه نزدیکی اینمی زینه تا اینمی اینجا برسه تا این دیگه پایه که هستنه اینجا معلوم میشه اینجا دیوار از اکسیس او طرف هست و گپی نیستن خیلی یک دیوار یک اوس زه شیشه پرون د چی پختنه کړې اوس ګورم چې څنګه کېږي صحیح ده ګوره یو لاین مو دلته وکاږي صحیح ده یو لاین په نیچرل ګراوند کې نیچرل ګراوند هغه سیم کېږي خو یو ځل دې مخ باندې چې ونیسئ بیا کولی شئ هر رقم تاسو جوړ کړئ صحیح ده یوازې دا زده کړئ چې څنګه یو شی کار کوي نور هر شی مو چې زړه کې دی هماغه شی بیا جوړولی شئ اوس بیا راواخله لاین لاړ شه مثلا لیول 2 ته لاړ شه صحیح ده لیول 2 ګوره موږ دلته یو ماډل لاین بیا لاین ته لاړ شه لیول 2 کې یو همدلته یو لاین جوړوو صحیح ده ګوره دې ځای نه ونیسه تر دې پایې پورې لاین مو جوړ کړ صحیح دی لاړ شه اوس 3 ته لاړ شه ګوره دواړه لاینونه موږ ته ښکاري صحیح دی که نه او په مس کې مې یو دا لاین کنټرول یو ځل سلیکټ که او نیچرل ګراوند نه پورته که وکړه بیا دا سلیکټ که دا که ته غواړې دا دیوال لږ ټیټ سي تاسو یې ټیټ یوسئ بیا ښه زه د دې لپاره چې زر زر کار وسي نور دومره نه پسې ګرځم دواړه سلیکټ که کریټ فورم ورته وایه ګوره فورم موږ سره کریټ سو دا خو مس فورم دله اوس هماغه شی چې تا غوښتل هغه نه دی جوړ شوی این خو مس هسته نه یک مس جور کرده اگر میخواستی که اینجا یک دیواری پرپوریتد سوراخ سوراخ داشته باشه یا دیگه شیب داشته باشه میشه جورش کنیم این ما مس جور کردیم صحیح حالی میخوایم دیواید سرفیس کنیم به چند قسمتی تقسیم شوه این تقسیم شد صحیح سلکتش کنین اینمی اینجا بیاین در پراپرتیز حالی ده قسمت و ده هستن نه اگر برایش میگه که نه مکزیموم سپیسینگ برایش ببین حالی 40 سانتی تقریبا 40 سانتی است 40 بخی خوب هستن صحیح 400 در 400 میگیریم صحیح اینمی ابتدا سیم 400 شود بخی مربع شود این 400 در 400 کلش تقسیم شد حالی میریم یک پی میلی را جور میکنیم باز اینجا میاریمش که چه رقم معلوم میشه صحیح میریم در فایل دلتا نیو تراسی پی میلی دلتا پروفایل متریک کرتن پینل پیترن بیز به خاطری که او پیترن هستن باید اینمی را بگیریم اینمی پیترن بیز که هستن این را اوپن کنیم الجهاز ويب سايت يعني غير دمي فاميليك مراتب غير عمو چیز شما انتخاب کنید میتونیم اپلای کنید نه خب ما اونمو ای تو کرتن پینل با پیترن بیس که باشه اگر دیگه کرتن پینل جور کنی باز اینجا جور نمیاد دینمی ای اگر هر سایز جور بکنیم به خاطر که کرتن پینل بیس پیترن هستن هر پیترنی که باشه اونمو شکل خود میگیره اگر یک پیمیلی دیگه چیز بیاری اینجا باز کار نمیکنه اونجا نمیاد دیگه در رویت یک دفعه که او جایش پیدا کردی که چی رقم کار کنی باز خیلی ساده هستن ولی اون تو خیلی مغلق معلوم میشه نه اینمی پیمیلی هستن اینمی ما چی میکنیم مثلا پروپیل میخوایی یا خود پایپ میخوایی اینجا جورش میکنیم که اونجا بره یا شیشه میخواین که اینجا بیان یک دفعه اینمی پایپایش جور کنیم باز اونجا ببریم باز معلوم میشه که چه رقم میشه خب پیش از اینمی که او جورش کنی یک پوینت بگیرین
در سر اینمی بان نه که ما خوبتر بتانیم. دیر زود درس گفتیم سعی ضرور نیستن که باز زیادتر شاید بکنیم. اینجا یک سرکل میگیریم، اینو میبینی ما او چیز غلط ماندیم، در ای پلین ماندیم، اونجا خوب کار نمیکنه. میبینی در پلینی مثلا در ای تو اریزونتال میاد، ما نمیخوایم که اریزونتال باشه، صحیح است نه؟ باید چی باشه؟ ورتیکل باشه. اینمی حالی باید ای پلینه بگیریم، ای پلینه باید ای جور کنیم. ما کنترل زد میشه کار میکنه. اینمی ورتیکل پلینه بگیریم حالی اونمو سیکشن جور. خب پلینه سلیکت کردیم، پلین ورتیکل دیدی نه؟ واش کمی پسند باز برای کنیم. اینمی را سلیکت میکنیم. اینا یک سی ام تقریبا شوا که باشه 6 سانتی میه 6. اگر میخوایی 25 میکنیم که دو تقریبا 5 سانتی میشه نه؟ اینه قدر. اگر میگی اینمی چی شوه کمی کلانتر باشه، باز 4 اینچ خیلی چی میشه، 5 سانتی خوب هستن. 5 سانتی یا تقریبا 2 اینچ میانی. اینمی را سلیکت کنین، اینمی را سلیکت کنین که اینمی پر مجور کنین. یا پیش از اونمو ای که بین شیشه میگیرین اینمی را سلیکت کنین کلش سیز. ای را بگوین مثلا کریت فرم سولید فرم. اینجا دو اپشن برایت میده، یکیش زیاد تکنیس داره، یک مثل صفحه واری هستن. اینه بخی صفحه. اگر این تکنیسش بگیری اینمی قدر چی میشه؟ جور میشه. خب مشکل نیستن. این پازیتیو اپست نگیتیو اپست است. اینمی اگر خورد کنیم او 1 متر است نه. اگر ما 10 بگیریم باز ببینیش که کم میشه. یعنی حالی 10 سانتی شد، 10 امیم شد، ببخشید 1 سانتی 1 سانتی. اینمی فکر کنین که یک چیز جور کردیم نه، یک شیشه علی متریال برایش چی میکنیم که شیشه اینجا میبینیم زیر گلاس. خب چه رقم گلاس که میخوایی؟ ای کلیر هستن، میرر هست. اینه بیخی میرر برایش چی میکنیم؟ میرر باشن، آینه. ای اگر در ریلیستیک برین خب اینمی شیشه جور شد سیز. حالی میخوایم اینمی پایپ هم دورش جور کنیم. ای را سلیکت میکنی ای دایره و ای را سلیکت کنین، کریت پورم برایش بگوین که پورم جور کنه نه. اینا پورم جور شد، اینمی پورم هستن. حالی کوشش کنین که ای را سلیکت کنین. ای را اگر ما تب بگیریم که کلش سلیکت شد، اون سلیکت شد سیز. بیاین در میتریالش ببین میتریالش پلاستیک، ببینیم میتال بتیم سیز، المونیم میتیم سیزن. این خوب هستن نه؟ خب این المونیم هم میتیم بالا میبریم. اوکی گور المونیمی واخستل دیدی میتریال، المونیم اساین کردیم بینش اونمو شیشه شد، المونیم شد. این را لود اینتو پراجکت میکنه. یعنی در این پراجکتو نه، در اینمی هاوس پراجکت لودش میکنه. حالی میریم در 3D این را سلیکت کنین، در پراپرتیز بیاین. اینجا نو پیترن هستن نه. در پیترنش اینا پیمیلی تو بود نه، به اینمی نام میاره میشه دیگه نیستن که ما آوردیم، اینمی هستن. خب یا میشه باز نامیشم اونجا ببینیم که کار میکنه نمیکنه. لگوخ نیستی.
اینه آمد نه ابراهیم ګورې چې راغی بیخي دا لږ هلته غزني سره نښتی دی ځکه داسې ښکاري ښه ریلیسټیک وګوره داسې که یو کمره راواخلو مونږ یو ځل هغه نه ووځم د مس نه به ووځو صحیح ده مس نه ووځو بیا ښکاري مونږ ته کامرا میگیریم از داخل میگیریم که باز چه رقم معلوم میشه خب این از اینجا میگیریم میریم در لیول یک سایز از اینجا کامرا میبینیم که چه رقم معلوم میشه در ویو بریم 3D ویو کامرا از اینجا ببینیم سایز یا بیخی از اینجا میبینیم که چه رقم معلوم میشه ګوره اوس ابراهیم چې څنګه معلومي صحیح شد اگر حالی میخواهی مثلا اینمی عکسیتان رندر کنین اینجا برین ما یک رندر رو میکنیم خب شاید کوالیتیشو قدر خوب نباشه مقصد هر رقم که میخواهی میتونین خب اینجا در 150 دات پر اینچ میمانیم اینمی اینجا میدیم میگیریم که زود خلاص شوه سایز ایریم اکستریور سن اونلی اینمی را رندر میکنیم که چی میشه یک کمی وقت میگیره تا وقت ما ریکاردینگ پاز میکنیم دا دی آقا عکس چه ده آقا رندر سمونگ سره مونگ چه شیشه آقا کڑی و دلتا مو اپلای کڑی و کنه میتیریال بانده ګور هر شی مونږ ته ښکاري د دې تعمیر عکس هلته ټول مونږ ته ښکاري هغه یې کړکۍ شان یا د دې معنا دا ده چې دلته آینه دی که نه اینجا کې میرر دلته مو میرر اپلای کړی و که نه ځکه اوس که د دې لږ نور اکسپوژر یې لږ برایټ کوئ وګوره نور هم روښانه کولی سئ که لږ تیاره کې بیا همداسې ښکاري الې بیخي روشنتر شد نه خو رندر باز یک روز بیخی خوب میخوانیم او شیشه میتریال مو ورته اپلای کړه دواړو خوا باندې دواړو خوا مثلا یو طرف ته یو بل شي کنه هلته دوه شیشې چې مثلا صاف ښکاري دوی خانه صاف ښکاري خانه بیا فلمدار ښکاري دغسې کنه داسې کولی سې ښه مثلا ته دوه شي په هلته جوړ کړې دوه هغه ورکړې یو ته یو میتریال اپلای که بل ته بل میتریال اپلای که مختلف مواد که برایش اپلای کنی باز دو رقم کار میکنه این خمیشه مشکلی نیستن فلمدار شیشه کنه دی خانه ښکاري خانه نه ښکاري هماغسې ته کولی سې دلته مشکل نشته ښه میتریال ورته اپلای که هماغسې کیږي خو دوه دانې به بیا ته جوړی ګوره دا چې دی یو فورم دی داسې نه دی لکه دیوال دی چې یو لیر دوه لیره درې لیر یا څلور داسې لیرې ولري دلته دوه فورمونه جوړ کړه بیل بیل مواد ورکړه ورته بیا هماغسې کار وکړه اوس دغه عکس که ته ځان سره سیو ټو پراجکټ کوې دلته پروژه کې سیو کېږي دل هر نوم چې ورته ورکوې ورته ویلی مثلا زه ورته یم 3D شاټ ورته 3D شاټ 1 او که ډیسکټاپ کې چیرې ځان سره ساتې ایکسپورټ ورته ووایه هر ځای کې چې سیو کوې همغلته راځي شو ماډل بیرته همدا ماډل درته ښیي اوس که ته عمومي ایزومتریک ته لاړ سې ګوره داسې درته ښکاري اوس کولی سې دا ایډیټ کوې یا بل شیپ ته ورته راوړې دیگه شیپ هم میتونیم خو هر رقم که بخواین میتونین که سرشان کار کنین اگر از اینمی حال سیکشن هم میگیرین دی روز به خاطر دیتیل گفتین نه که چی رقم ها دیتیلی جور کنین یعنی در اینمی لیول برین در ویو اینجا سیکشن بگیرین دی زینه یو سیکشن واخلای
یا اگر در ریلیستیک میبینیم برای معلوم میشه. پروفیل نیستن، پایپ هستن. نه اونجا 2 اینچ پایپ دادیم برایشان. 25 پروفیل هم میشه، اینمی 3 کنج مثلث هم میشه. هر چی به خدا کنه اونجا جور کنی اینجا بیارش، هر رقم که میخوای. حتی میتونی اینمی تو یک شیپ جور کنی، نه اینمی رقم اونجا باید سکشنش جور کنی، نه اینمی تو یک شیپ جور کنی. سایز اینمی رقم یکم این طرف ببریم. بازی توی شیشه به شیشه مثل پریموری باز معلوم میشه. این اونجا این رقم سکشن برایش بده، بجای اینمی دایروی باز اینمی رقم برای جور میکنن، خیلی خوب معلوم میشه. نه حالا اینجا میتونی که دیتیلینگ دیگه خواستن تر هستن. نه اونو اینویتیت میری، هر چیزی که دایمنشن میتید کلش چیزا میشه. او را خوانده بودیم، حالا ضرور نیستم که باز دیگه پیش بریم. نن بس دیدم را یا پیش بریم؟ 4 بجه است تقریبا، 2 دقیقه مانده.